अस्सलाम वालेकुम ګرانو کتونکو امید لرم چې خبر وای او د تاسو ټول ډیر شکریا چې تاسو زما چینل لایک کو تاسو زما ویډیوز خوښ شو زما د مقصد دی چې زمونږ پښتانه روریان برادر سیسټر لوی وړه چې ټول دا زمونږ د ویب ډیولپمنٹ کورسز د کی فریلانسینګ کورس چالو کی او په کور کې کینیو پیسې ګټي او اخو دې خو ته ضرورت نشته دی نو زما چې کوم ویډیوز تاسو کتلې دي ډیر شکریا او کوشش وکړئ چې لایک او شیر کوئ سبسکرایب مو څه ته ویني خو به زل ده ته وایم نو ان شاء الله نن زمونږ لیکچر نمبر 3 د ځای کې موږ د ریاکټ انوایرنمنت کوو چې لکه ریاکټ موږ څنګه سیټینګ کوو او بیا به آی چې کوم پیکیج موږ انسټال کوو د آی فولډر سټرکچر څنګه دی به ډیسکس کوو او آی کې دنه به کوم فنکشن از د کې یوز کیږي یا به څنګه کوو نو راځي شروع کوو نو موږ مخکې هم موږ node.js.org ویب سټ لار شو اول ته موږ دا node.js ډاونلوډ کوو بیا به انسټال کوو او به موږ اینه پس آی کې دنه چې کوم پیکیج موږ انسټالو نو هغه npm-create-vite پر روانه وایټ د دې یو ټول دی ټیک شو نوې طریقه دا npm node پیکیج منیجر دی اینه پس چې دا انسټال شي نو اینه پس په دې کې موږ به npm انسټال کوو ایته یو ماډیول هغه د وجه انسټال کیږي هم تاسو خایم او بیا npm رن دی په تو باندې موږ سرور رن کوو دینه پس لګ دا یو تاسو کړی نوٹ ماډیولز نو دا د npm انسټال په تو باندې کیږي او دینه پس پبلک سورس assets aps js دا ټول چې کوم دي کنه app cs او app.jsx تاسو معلوم چې د جاواسکرپټ کې مونږه html لیکوي لپاره کوم ایکسټنشن دی نو هغه .jsx دی ټیک شو دا index.css ته مین دی او git ignorant دا ټول تاسو به چې کله انسټال کو تاسو به ښه نو راو شو دلته کې او دلته کې مونږ ولیکو node.js نت په چالو کو دیتا دلته کې node.js دا په دې کلیک کو او دلته کې براشو ډاونلوډ ته چې موږ دلته کې رالو نو دلته کې موږ سره دا دلته کې موږ وینډو ته پارم دی میک ته پارم دی لینکس ته پارم استعمالېږي نو دلته کې موږ وینډوز باندې کوو دلته کې وینډوز انسټالر چې دا موږ په دې کلیک کو او دلته کې به ډاونلوډینګ شروع شي دا بس ډاونلوډینګ دغه ټایم اخلي ډیپند کوي چې تاسو په نیټ سپیډ باندې چې سپیډ څومره دی دا موږ دلته کې ډاونلوډ شو نو دلته کې براشو موږ مخکې ما ډاونلوډ کړی دی نو دلته کې په دې باندې موږ جست ډبل کلیک کو ټیک شو او نیکسټ په دا مینیمایز کو به نیکسټ په کو بیا نیکسټ دلته کې دا چې چیک کو د دې سره مختلف پایتان پروجیکټ وغیرہ ټولز نور انسټالیشن دي ته موږ ضرورت نشته دی دا به دغه شان پریدو نیکسټ انسټال فینیش موږ کلیک کو اوس په ګور څنګه ما دلته کې براش موږ به جست cmd ولیکو او دلته کې موږ څه وګورو چې دلته کې د node.js موږ ورژن بچو چې نوٹ انسټال شو کنه دا دلته کې موږ ورژن 22.18.0 رالو او بل موږ سره چې کوم دی npm دی دا موږ ورژن وګورو ٹھیک شو نو دا موږ 10. دا موږ سره مطلب دا already انسټال شو ټیک شو اوس په دینه پس موږ چې کوم هغه پیکیج انسټالو ریاکټ موږ چې کوم فولډر جوړیږي نه دې لپاره به څه کې دلته کې موږ دلته کې تاسو کوو سمپل به دا موږ دلته بند کو او دې سبرا شو موږ ډیسکټاپ ټیک شو او دې چې موږ دا cmd کو دلته کې یوزر کې دلته ډیسکټاپ دا موږ ډیسکټاپ باندې یو فولډر جوړول غواړو چې کوم دلته په پس ډیسکټاپ کې دې چې موږ ولیکو npm ٹھیک شو create او vite پترو باندې دا ولیکو دلته کې اوس دا وی چې پروجیکټ نوم ورکا پروجیکټ ورته ورکو react first تاسو مرزي چې څو ورته ورکړئ دلته کې react web ولیکم چې پروجیکټ نوم یا څه چې غواړي ورکول شي دلته کې انټر وکړو خو موږ ته چې دلته کې فریم ورک مې د فریم ورک زموږ react.js ته نورم دي خو موږ صرف react.js سره اوس په دې ټیم کې کار کوو به دې د پس چې موږ سره چې کوم ویریانټ ته ویریانټ موږ سره ټایپوسکرپټ ته او موږ د کافي زیات موږ به جاواسکرپټ ته راشو ټیک شو دا اوس دلته کې موږ سره وایي چې ډن ناو نو به موږ دا کوو چې cd run مطلب دا چې دغه cd react ویب ولیکو نو موږ به دې فولډر ته لاړ شو دا اوس موږ دلته کې ټولر سم مینیمایز کو دا به ریاکټ ویب فولډر جوړ شوی او دې کې تاسو چې کوم هغه فولډر سټرکچر خو را پکې دا شی راغلی دی ٹھیک شو دې دوه طریقې دي یو چې دا دلته کې موږ اوس دا کمانډ چې npm install او npm run دی
په دې کمانډ لاین باندې کولای شو خو لکه زه غواړم چې دا موږ لاړ شو وی اس کوډ کې کوو نو دا الریډي موږ دلته کې دا کړی دلته کې به راشو دا په دې به کلیک کړو او دلته کې به سی ام ډي ولیکو او دلته کې به کوډ ډاټ دا موږ وی اس کوډ کولاو شي ټیک شو دا موږ وی اس کوډ کولاو شو موږ فولډر سټرکچر پکې رالو صحیح ده دلته کې بس موږ راشو ټرمینل ته موږ نیو ټرمینل کولاو کو همغه په ټرمینل کې npm-i انسټال هم لیکل شو سمپل آی موږ ورکول شي ټیک شو دا موږ انټر کو ٹھیک شو اوس په دلته کې تاسو خالي په دې لاین د سټرکچر کې به یو نیو فولډر اچ نوټ ماډیول والا ټیک شو آی سره زموږ څه کار نشته دی دلته کې پبلک فولډر دی دا موږ استعمالي کې مخکې چې کله موږ د کوډینګ کوو دا پبلک کې چې دا کنه موږ به پکې ایمیجز هم کې خوښ شو مختلف چیزونه پکې اوبه مخکې دا کو بل دلته کې سورس پری دی گیټ اګنورنس چې دا کنه نو هغه چې کوم موږ کله گیټ پترو باندې ډیټا استو هغه یو الګ دا به ډیسکس کوو ټیک شو هغه موږ ډیټا په گیټ هب کې استعمالو شو دا به زده کوو ټیک شو دا دلته کې Node.js جوړ شو ټیک شو دا دی فولډر څنګه کار نشته دی بیا په دلته کې موږ راشو دلته کې لاندې انډیکس ته یو index.html دی ټیک شو چې دې کې دلته کې تاسو ښکاري موږ سره صرف په دې بوایلر پلیټ د html او په باډي کې موږ سره یو div دی آی کې آی موږ روټ ورکړی دا او دلته کې یو سکرپټ دی ټیک شو آی کې سورس چې دی سورس فایل دی دا سورس فایل کې دنه موږ سره مین فایل دی ټیک شو اذن کې موږ ماډیول ورکړو ماډیول تاسو الریډي په جاوا سکرپټ کې ماډیول څه کار کوي آی کې چې کوم دویم فایل کې چې کوم ډیټا هغه موږ استعمالو یوز کوو نه دی پر موږ ټایپ موږ ماډیول ورکړو ټیک شو نو دلته کې په دا موږ پر کړه د په html کې ټیک شو او دې کې دا فایل چې دی دا موږ سره دویم دی په دې کې موږ سره څه فایل دی هغه ته زویما ولل دغه بتا سو راشي package.json ته دلته کې د پیکیج نوم شو ٹھیک شو لکه ډیپندنسیز مسره ډیپندنسی چې دی مسره ریاکټ او ریاکټ دوم دی صحیح شو او دلته کې په سکرپټ کې مسره div دی run.div چې کوم npm run div چې موږ کړو چې کوم سرور موږ ان کولو ریډ می فایل او دا فایل دې ته ضرورت نشته دی ډیسکس کوم ته او فائدہ نشته اوس assets کې چې دی کنه assets کې موږ ان شاء الله css فایلونه کې دو javascript فایلونه کې دو assets کې راځي app.css فایل موږ ته ضرورت نشته دی خو دې نمخ کې چې تاسو دا او خایم دلته کې به موږ ولیکو npm او run div صحیح شو دا موږ کې دا لوکل هوست باندې دی او دا دې چې کوم پورت 5173 دی دا موږ کاپی کو او دلته کې براشه دلته کې کوم پیسټ ها دا تاسو ریاکټ مین چې کوم html والا پیج او دلته کې کولاو شو ټیک شو ویټ پلس ریاکټ پتر باندې ویټ صرف دا کار کوي چې تاسو یو پیکج انسټال ای ټیک شو اوس بدلته کې موږ راشو او دلته کې دا خو شو به دې نه پس دا موږ سره مین فایل دی دا یو مین فایل دی یو موږ سره دا د مین فایل چې موږ رالو دلته کې ګورئ دلته کې دا اپ ته دا تاسو دا فایل کوم دا app.jsx مطلب دا چې دې کې html کې دنه سوري javascript کې دنه html استعمالي کې اوسنګ کیږي اپ ته موږ راشو ټیک شو اپ هم شو او مین هم شو دا درې فایلونه موږ ډیسکس کوو چې دا څه دي ټیک شو لومبه فایل وګوره ایزلی وګورئ دا څه کار کوي یو خدای موږ سره index.css ته دا css ته بل استعماليږي دا بل اگله پریدو یا ودا څه کوو چې دا بدل موږ خالی کوله دې ته ضرورت نشته ټیک شو دلته کې براشو main ته index.html دغه تاسو ته دا id root کاری او دلته کې دا سورس چې دا کنه سکرپټ دا کړه دا کوم سورس main ته راشو دا ختم کو دا main کې څه دي موږ سره main کې موږ سره تاسو خیال کړئ چې کله موږ ریاکټ یوز کوو نو موږ ډایرکټ چې د کوم براوزر باندې دوم ډایرکټ موږ نشو استعمالول هغه موږ استعمالو د ریل سوري ریاکټ دوم په تر باندې نو ریاکټ دوم سکر کې د بل تا ریاکټ دی بل تا براوزر دی براوزر کې مس کې چې کوم برج کار کوي هغه ته وایي ریاکټ دوم نو main کې دلته خیال کړئ دا موږ چې تاسو ما لاست لیکچر کې خېلې چې create root document.get element by id root نام دلته کې id دا ٹھیک شو دا موږ اکسس کړل دلته کې
डॉट रेंडर اوای کې موږ دنه اپ دا سټرک موډ په ختم کوو دي موږ ضرورت نشته دی او دلته بدام ختم کو ٹھیک شو ها دلته کې دا جست اپ ته اپ کوم یو دی دا دی app.js6 ته نو دا دلته چې کوم فنکشن کې فنکشن یوز شوی دی ٹھیک شو او دا لاندې ایکسپورټ ډیفالت اپ دا دلته کې امپورټ شوی دی ټیک دیز نه ایکسپورټ شوی دی او دلته کې موږ ته امپورټ شوی دی امپورټ فرام app.js6 دا دلته کې موږ دلته کې دا کو دا بس دا یو فلو دا مونږ به چې دی کنه دا یو فلو دا خو مونږ نه انډیکس سره فایل سره سکاشته او مونږ مین سره سکاشته دا مونږ نه چیلو ټیک شو مونږ به راځو app.js6 ټول کا بدل دی کو نو دا به کو دلته کې موږ خالی ٹھیک شو او دلته موږ یو فنکشن جوړ کو اپ په نوم باندې ٹھیک شو او دلته کې موږ تاسو په چې هر فنکشن سره ویلیو ریټرن کوي ټیک شو دلته کې موږ ولیکو ریټرن او دلته کې ولیکو چې ویلکم ټو ریاکټ ٹھیک شو او دلته کې بلان کې موږ راشو دا موږ کو ایکسپورټ کو او دلته کې ورکو ریفوک ډیفالت او دا اپ نمبر شو اوس پر دلته کې براوزر ته راځو کې ویلکم ټو ریاکټ ٹھیک شو دا له ورو کې دلته کې انډیکس فایل ته راشو او دیږي کې موږ دا څه کار وکړو چې by default static porku static چې دا ټول پیج باندې چې مین پیج آی باندې اپلای کیږي ٹھیک ہے یونیورسل اپریټر د ټیک شو دلته کې موږ ولیکو فونټ سایز موږ کو 50 ٹھیک شو دا وره تاسو خی دا غټ شو صحیح ده نو مطلب دا چې موږ په کومه طریقه باندې وزل ته بیا ما انډیکس فایل کې موږ سره روټ آی ډي موږ ورکړې ډیو کې او دلته کې دا سکرپټ چې دا ماډول په تر باندې موږ دا مین ایکسس چې دا دلته کې ماډول ایکسس کړی دی او دې ماډول کې موږ سره اپ ته اپ دلته نه دا اپ چې کوم فایل دی دلته کې دا ایکسپورټ شو او اپ ته مین ترالو دلته کې موږ امپورټ کو او دا دلته کې موږ الریډي یوز کړی دی د وجې دا تاسو په دغه باندې شو کېږي نو موږ دلته کې راشو اپ ته تاسو خیال کړئ چې لکه دلته کې موږ دې په ځای دلته کې ورکول شو دا سم دا کول شو دا موږ دې ته ورکو کانسټنټ او د دې دام طریقه دی وا د دې موږ ایرو اپریټر جوړ کو ٹھیک شو نو کله تاسو دام چې دا کنه په دې باندې سفر نه پریوزي دا نو ټول کار چې په دې اپ په دې کې وکیږي ریټرن اوس موږ ریټرن کو h1 ٹھیک شو ریاکټ اپ تاسو ته کوي دلته کې چینج شو صحیح ده اوس دلته کې فار ایگزامپل موږ یو بل کو ټیک شو دلته کې دا ریټرن ختم کو دلته نه دلته کې موږ راغله لکه ریټرن فنکشن چې یو ویلیو ریټرن کوي ټیک شو نو اې دې لپاره موږ څه کوو اېنه مخکې چې تاسو ته د دې یو سمپل طریقه خېما اې دې لپاره به تاسو دلته کې راشي او دلته کې یو ایکسټنشن اډ کړئ es7 ٹھیک شو دا یو دی es7 پلس ریاکټ ریډکس او ریاکټ نیټیو سنیپټ دا سنیپټ په تاسو دلته کې اډ کړئ دلته کې انسټال وکړئ دا مال انسټال کړی دی او دې صبره شو دلته کې موږ سمپل ولیکو RAFCE دا کلیک کو دلته کې نو ګره پورا چې کومه فنکشن جوړ کړو نه هغه دلته کې ریاکټ لا ضرورت نشته دی ٹھیک شو هغه کانسټنټ اپ ایرو فنکشن ریټرن د ډیو ریټرن کو ٹھیک شو او ایکسپورټ ډیفالت اپ موږ شه دی ټیک شو دلته کې راشي دا موږ سره رالو ها دلته کې ګوري دا اوس موږ یو کړه خو دلته کې موږ چې دینو یو بلم ورکو دلته کې دیو منټ دیږي کې دا ډیو کې دمنا ډیو کې دمنا ورم دلته کې یو h1 ډیفاین کو ټیک شو ویل کو دلته کې راشي دا ګوره دلته کې موږ دا راشي دلته کې فار ایگزامپل موږ بلم ورکول شي 3 h1 h2 ورکول شي دا دلته کې لاندې راځي نو مطلب دا چې په ریټرن کې دا بریکټ ورکی او بین پس ډیو ورکی اوس ډیو چې دا موږ دا ختم کو دلته کې او دلته دا ختم کو ټیک شو دا نو دی کوم چې دا لیس دن ګریټر دن دی دلته کې دا د دې ته وی فریګمنټ دا یو کدا څه کمپوننټ دی د ریاکټ والا نو اوس دی په مس کې چې دی کنه تاسو پورا کوډ ولیکئ پورا HTML په لګي تاسو سمالو شي دا ورلې د لګي شو کړ نو دا یو متا یو فل طریقه شو چې اپ یو فنکشن دی ټیک شو ایرو فنکشن دا ریټرن ویلیو کوي او په دې کې دنه دا فریګمنټ یوز کوو او دې کې دنه موږ
HTML ټول کوډ په دغه ځای کې لیکو ټیک شو ټول کار په دې ځای کې کوو او دغه به چې کله په فنکشن باندې ان شاء الله به بل لیکچر کې خبرې کوو او تر دې پورې سمپل دا طریقه ده چې تاسو ته پته ولګي دا چې دا انډیکس فایل دی دې کې موږ ته پته چې روټ ته او دا سورس فایل سکرپټ فایل دی کې ماډیول دی سورس فایل ته مین ترالو موږ مین کې دلته کې موږ سره ریاکټ دوم دی چې هغه کریټ روټ ډاکومنٹ ډاټ ګیټ ایلیمنٹ بای آی ډی چې دا نو موږ سره روټ دا یو ده ٹھیک شو او دلته کې دا موږ رینډر کې موږ دا اپ ته اپ موږ سره دا فایل دی app.js6 دا فایل دلته کې موږ ایکسپورټ کو دلته موږ ایکسپورټ کو او دلته کې موږ په مین کې امپورټ کو دلته کې او دلته نو دا به ډایرکټ رالو دلته کې انډیکس تا او موږ ته دلته کې شو دا یو فلو تاسو ته یادن پکار دي و دې کې صرف او صرف دا انډیکس فایل تاسو په پته سکار کوي مین سکي او اپ سکي ٹھیک شو ایک ټول کار کیږي مین پورې موږ لا سکار نشته ده ٹھیک شو هغه موږ آی سلام نو نن دې په دا کافي دي چې تاسو انوایرنمنت څنګه سیټ کو به تاسو فولډر سټرکچر وکړو چې فولډر سټرکچر کې څنګه طریقه دا ډېر آسان طریقه باندې ما پوي کی ان شاء الله بیا هم سم مسلې ما سره ماته ویل شي نو نن د پر کافي دي خپل ځان خیال ساتي بل لیکچر کې ملاقات کیږي دا الله پامان